بسم الله الرحمن الرحيم زاهد اطرمان اتيو پر بیا استاج بل جزيره ما نن ز لندن کې موجود مو تاسو ته ز دا یو پارک وزر در کوم چې دا غي نوم دی ایبرت فورد ا پارک فار پیپل نو د کې سس پروهیبیټډ دی هغه تاسو ته اګری چې دا موټر موټر سایکل هاسټډینګ او دلته چې سپین شي دا واستې دا پروهیبیټډ دا غدي نو زو دی څنګه دا پارک مینج کړی دی دا پارک هم تاسو ته ښیو او دی کې د پارک دا کې دی بدې ساتلې دي نو دا هم تاسو ته ښیو چې را څنګه دا ګندو به دي څنګه مینج کړی دی او څه طریقې سره دا مختلف ډسبینس پراتی دي چې را کوم ځای کې سو ګند دا نه کوي او که څوک فوډ ووډ خوري چې ډسبین دا راشي خو دا تاسو ته دا د نالے گندو بدی کنا خود دی سنگ دا مینٹین کری دی یا سنگ دی دا دا بطور پار دا کارامت ثابت کری دی او خلق رازی انجائے کی مامخ فیملی دی او غی بچی دا پارا مختلف دلتا ٹائز دی دا غی دا پارا اللو با دا غی زیدو دی خودتا استا زیدہ خیمان بے پارک وزٹ ہو بیا چی دی دا او بدی سنگا اسی کے مارک دا استی نو دا تا سو گرے دا در خیستا ہے دی نیر گو دی رکڑے ہو دی کے بطے دا کڑی کدا اچھا تا پاکستان ہو پاکستان کے مردان ہوئے نرائی وسو سر تیار ہو ہم تا اس تا پتا رہا رومبی خوبا رہا جنگی خلق عمران منگ سر موجود دی عمران ویس دا ما دوستی ہو دا ما ہوسٹ جلدا نو آگا بھوم بدی خبروں کی شامل ہو عمران خان دے پارک وزٹ کے نو سونا مات سنگو بھی بخبر ابتدائی کرما دے کچھ یارا دا گندو بھی خودی استعمال کی رہا اس تھی جو دے بد تو گورا سونا خیستا لک پر کئی وانے میں جائے کی نو سو گنے و سو ویل وانے دا جا کم دینو دا دا بورم بورڈ ایبرت فار ایبرت فورڈ چی کم دینو دا دا آغی پارک دی دا یوازی دسے چی کم دینو دا نیر لپاره چې کوم دې د سلګ وسی کړه دې او لګ د دې دا دغه په کې کړه دې دا سره اوستي دي دا را اوستي دي یو خلکو له لاسه ته تفریح او یو دغه یو زرايه جوړ کړه نه پارک خو دې په لدی او بل بل او ولته بم شو او دا چې کوم دې نو خو وی ور کوي دا وسو ګوره دا هم بل دغه او پواره ته ګوره هغه پکې پوارم پکې کړه دا زمونږ خو چې کم دې نو لومبي خو د پارکونو د غلط کېشته نه غلط کې وی فرص کنه غلط کې چې کم دې نو مینټیننس تو ګوره مینټیننس سینا جنگلي چې کم دې نو هغه په دا اوسه پوری کبالیان ولې وی وندا دا چې کم دا پرندي او دا مرغابتي او دا ډکس مکس دا راغلي دا خو بلومبي دا خو به خلکو چلولې وي بالکل مجاز تک دې لسګوتی موړي خلق راشی بس پل بسکٹ بریڈ یو سبل صدا ورتا ورولی او خپل انٹرٹینمنٹ او ماشومان ته خو بس بیا زی یقینا څنګه چې عمران خبر وکړه دا زمونږ لپاره نه مې پکړه چې را پاکستان کې د دا قسمه چې کوم استعمال شوی دی یا بل پر د وړو انٹرٹینمنٹ دی خلکو دا غټو انٹرٹینمنٹ دی راشی نو ریلیکس چې دا کوم تر وګوري او دا قسمه تیاری وګوري نو یقینا هغه دې ریلیکس شي او دا موږ تاسو ته یو بیا به ان شاء الله پرمزو او موږ چې دا والو چې را کوم پبلک پرایویټ پارټنرشپ ته نو آی کوم عمران سګړې چې را پاکستان کې پبلک پرایویټ پارټنرشپ سره پارکونه ډیولپ شي لکه څنګه شیخ ملتون کې مخ کې اپای خان ډیر دا غو سوچ او ډیر پارکونه ډیولپ کړو اوسن خواتین د پارک واکینګ ټریک ډیولپمنٹ اور انٹرٹینمنٹ اور دسی چې کوم دین چې سونه مواقع کولم به فرض کې ګورنمنٹ نشي کېری کولی ټیک دا پرایویټ پارټنرشپ سره چې کوم دین داسې ساينو کی اور داسې خخ سپاټونه اور دغه جوړ کیږي چې کوم مردان کې چې کوم دین مونږ به یو یونس پارک ته تلو هغه یونس سټیډیم دا کرکټ په دغه یو سټیډیم او یو په خپل باغ نو خپل باغ نه هوس چې کوم دین هغه ټیکسی سټینډ جوړ شوی دی هغه خو بس پرې دا هغه ویلم نشي چې چا دی چا نه دی بلکې ونه خپل هم چې کوم دین نو دغه زموږ د انټرټینمنټ ته بارال ته مردان کی هغه کرکټ میچونه کېدل هغه اوس کرکټ میچونه مونږ به سار لړو ما خام برا ته د سیمې چونه دغه به اوس خو چې کوم دین لومبه خو د ګیر چا پیره مارکیټ جوړ مارکیټ دا بالکل نو دا یقینا عمران څخه خبر وکړه چې کم زمین انٹرٹینمنٹ زین نو آغا سب آ خلق نامعلوم خلق چھ آگی پلاس کے واگے سے بس
حکومت هم به حصہ دی او کوم چې زموږ حکومت چرول چې دا پارکونو د ډیولپمنٹ هغه مونږ شو نو زوس پارک تر تو تاسو ته خیو جره پارک سونه ډیولپمنٹ دی موږ سره اوسه ها اوس پارک ته درو دا ټریک چې پارک ته څنګه راخیږي دلته چلډرن پارک کو ځکه چې واړه وو ته خلک راوستي دي او جوړې لګېدلې دي او نور داسې لوازمات دي چې هغې کې یقیناً واړه دا کوي دا وګوره دا هم جوړې لګېدلې دي او ماشاءالله ډېر ښه مینټین شوي دي نو واړه هلته لګیا دي هغه دي مختلف دا کوي عمرانه څه ګڼې د دې د پارکونو ډیولپمنټ حوالې سره ستا څه رایه ده څه ویوز دي څه ویل غواړې دلته کې وجه کوم دي نو پارکونه خو ډېر زیات دي او نو مالدار ملک دی فیسیلیټیز وسره شته دغه کولی شي زمونږ چې کوم په ټول دنیا حکومت کړی دی برټن زمونږ کوم پارکونه دي نو لومبه خو هغه پارکونه چې کوم دي نو هغه د مینټیننس دی هغه د فقدان د وجه چې کوم دي نو هغه شارټ پراتی دي بلکې هغه ته ایون سړی ورته د تلو وړم نشي کولی دونه ګندګي دغه نو په کار دي چې دا زمونږ هغه دغه خبره چې سلیکټ ډېر هم دي او چې هغه خو فعال کی کنه هغه نو زمونږ د ماشومان هیڅ د تفریح داسې نشته دا شکر د سایکل لپاره ورته ټریک جوړ کړی دي مختلف قسم دا ٹریکونه دی واړه راشي بالکل نو هغه ما ذکر خپل انټرټینمنټ کی خپل سایکل راولي مین دی وسره دی غره دی د پارزان لا بندوبست دی ناس دی نو خو دا غدي یقینا تفری موشي او د مین دوم وا کوشي وسره د ماشومان موشي بالکل عمران پارک دا قسم سٹرونز هغه دا کړی دی کنه لکه مطلب دی پس تاریخی سے اہمیت ہی کنا نہ دا خو تاریخی نہ دا خو زمونږه غا دا شابات غړی غا اشوکا دا غا چې کوم دا غا شین دی دی باندې دا واړه چې کوم دی نه دا کلایمبینګ کوي دی برخې دی او دی ورته لاندې ولاړی نو دې کې سې کلم کړی دا نه نو په دې چې دی دا غا ډزب سې کړی دی دا خو مونږ خو زیات تر دې نه منو دا واړه چې کوم دی نو خېږي دا بہرحال دا دا سب باربیکیو سٹینڈ دی او دا ها دا باربیکیو سٹینڈ دی باربیکیو ها دا پارک باربیکیو سٹینڈ دی کہ فیملی راضی ہوئی دا سر باربیکیو دا دا کہیں نو دا یو سٹینڈ دا کړی دی دا یو خو قدم دی یو خو دا غلی دا واړه موجود دی هغه دا کوي موږ سره اوسه ان شاء الله موږ تاسو سره وختن وختن دا وسی پارک چې کم حد نگاه راضی نو آپ کے واکنگ ٹریک تھی اور دا لگا دیں